أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا، وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. المائدة سورة آيات نمبر شبجم. فدي آيات كريمة كي رب جل شانه دا أوداس فرائز بياني، دا أوداس طريقة بياني، أو هم دا دول دا غسل حكم كي، او دریم خبر دا کی کچیر یو انسان د عذر په وجه باندې او د نسوی تازه کولای او غسل یې نسوی کولای، نو پر هغه کس باندې بیا تیمم وهل لازم دی او د تیمم د رواوالی حکم دی. دا درې خبرې دي: او د تازه کول، غسل کول، تیمم وهل. دا درې واړه په دې آیات کریمه کې بیانیش. خو مخکې تر دې چې د دې آیات کریمه ترجمه وکړو، تفسیر یې وکړو، او د دغه درو احکامو تشریح وکړو، څو خبرې په ذهن کې نیول پکار دي. اوله خبره دا ده چې کوم عبادات چې انسانان کوي، لکه لمونځ کول، لکه روژه نیول، حج ادا کول، زکات ورکول، دیتا الله جل شانه محتاج ندی. دا تمام انسانان چی عبادت کیی، دا تمام عبادات دا الله جل شانه په خدایی کی یوز ذره زیادت نسرا وستلی. او دا تمام انسانان چی گناهون کی، چوک کپر کی، چوک گناوی کی، دا الله نا فرمانی کی، په دې دنیا کې چې په دې میلیاردونو کافران دي، په میلیاردونو ګناهګاران دي، دا چې هر څومره بد کارونه کوي، د الله په خدایي کې یوه ذره نقصان نه سي راوستلی. د الله جل شانهو د باچهۍ او د دنیا د باچهۍ تر مابین فرق دا دی: د دنیا باچهان چې هر څومره لوی دي، بیا هم محتاج دي. هر باچه ځان ته فوج لري، هر باچا ځان ته مامورین لري، هر باچا ځان ته غلامان کارګران لري. د دنیا د باچهانو کارګران چې کارونه کوي، دا د دوی د کارو په وجه باندې، د دوی د پوجانو د جنگ په وجه باندې، د دوی د مامورینو د کار په وجه باندې د دې باچا باچهي غټیږي. خو د خدای باچهي داسې نه ده.
چې د دنیا د میلیارډونو انسانان د شپه ورځ الله ته پر سجده پریوزي یوه ذره، یعنې دا چې دومره کوچنۍ ذره چې په سترګو نه معلومیږي دومره ذره هم د الله په خدایي کې غټوالی نه راځي. د الله ستره باچهي ده د انسانانو په عباداتو باندې یوه ذره نه زیاتیږي. د دنیا باچهان چې دا په میلیونونو نه په زرګونو مزدوران کارګران درولي کار په کوي د څه دپاره؟ د ده دپاره چې دا د ده باچهي په قوت کې کی، د دې دپاره چې د ده د باچهي عرصه او ساحه ور پراخه کي، ور قوي باچهي کي، ور ښه باچهي کي. د دې کارونه ټوله ورځ چې جاري وي د باچا باچهي ورغښتلې کوي، د امتیازاتو کوي، معاشاتو کوي. دا کار کوي په یو ملک کې چې باچا په زرګونو پوجان لري دا کنه یي، په زرګونو مامورین لري دا کنه یي، په زرګونو کارکران چې لري دا چې نه یي، نو خدا د ده باچهي په ټپه درېږي. خو د الله باچهي داسې نه ده. او همدا ډول د دنیا باچهان د دوی په مقابل کې چې څومره باغیان پیدا کیږي د ده باچهي کمزوري کیږي. هر څومره مخالفین چې د باچا ډیریږي دی د هغومره په زړه کې سره لړزیږي. او پلانکی ملک مې مخالف شو، پلانکی سړی مې مخالف شو، د پلانکی ځ خلک مې مخالف شو، دا راباندې راوغورځېدل، ها راباندې راوغورځېدل، باچهي به راسه ونیسي، راسه کمزوری به کي. څومره مخالفتونه چې د باچا ډیریږي په هغه اندازه د ده باچهي کمزوري کیږي. خو د الله عز وجل باچهي داسې نه ده. د دنیا دا په میلیاردونو انسانان چې د الله په دښمنۍ کې ولاړ دي، یوه ذره د الله په خدایۍ کې نه کمبود پیدا کولی سي، نه د الله باچهي چیلنجولی سي. دا په میلیاردونو انسانان څه کوي؟ پر دې مخ د مځکې چې څه انسانان دي، دا تمام انسانان که د الله په مخالفت باندې پیل وکړي، د الله جل شانه په دشمنی باندې پیل وکړي، یوه ذره د الله عز وجل خدایی ته نقصان نسی رسول. په هر صورت د الله جل شانه چې دا کم احکام دي، د عبادات حکم دي انسانانو ته کړی دي، دا د دې دپاره نه دي چې الله جل شانه د دې په اعمالو باندې خپله باچهي مضبوطوي، او دا د دې دپاره نه دي چې الله جل شانه د دوی مخالفتونه له منځه وړي. مخالفت مه کوه، زه پلانکی انعام درکوم. بلکې دا یوازې او یوازې د دې دپاره دي چې الله جل شانه و انسان ته په دنیا کې په میلیونونو نعمتونه ورکړي دي. دا انسان په ژوندانه کې چې صرف دا یو تنفس انسان سا اخلي را اخلي، دا څومره لوی نعمت دی. د انسان دا یوه سترګه څومره لوی نعمت دی. تاسو وګورئ لاسونه څومره لوی نعمت دی، پښې څومره لوی نعمت دی. څومره ډېر نعمتونه رب جل شانه انسان ته ورکړي دي. دا په ژوندانه کې چې الله جل شانه انسانانو ته اولادونه، کور، ژوند، روزګار، عزت، عقل، فکر، دا ټول نعمتونه ورکړي دي. دغه چې دی راځي الله ته سجده لګیي، دا صرف او صرف د دې دپاره چې دی د دغه نعمتونو شکر گزاري وکړي. رب جل شانه فرمایي ولئن شکرتم لازیدنکم، که تاسو شکر وباسئ زه به دا نعمتونه نور در زیات کړم. او ولئن کفرتم فان عذابی لشدید، او که مو کفران د نعمت وکړي رب جل شانه فرمایي و از ما عذاب بیا ډیر سخت دی. د دې دپاره الله جل شانه دا انسانانو ته حکم کړی دی چې اے انسانانو، تاسو د الله بندگی کوی، ستاسو په بندگی باندې د الله په خدایی کې زیاتوالی ناراضي، خو تاسو به د هغه نعمتو شکر ادا کړی وي چې الله تاسو ته درکړي، او تاسو د نافرمانی څخه ځان وساتي، ستاسو نافرمانی د الله په خدایی او باچهي کې یوه ذره نقصان نسی پیدا کولی. اما تاسو به د هغه عذاب خلاص یاست چې تاسو د نعمت د کفران په وجه تاسو ته راځي. ولئن کفرتم فان عذابی لشدید، یو دا. دوهم دا چې الله جل شانه دا صرف او صرف و انسانانو ته د ګټې یو بهانه پیدا کړې ده. انسان
د اخرت لپاره محتاج دي. اخرت کې بازار راځي، الته هم تندسته، الته هم سختیسته، الته هم زحمتونه سته، لکه د دنیا بازار. د دنیا بازار ته چې ورسه تبعت من پیسې په لاس کې لري، که ستا پیسې په لاس کې نه وي نو چې هر څومره وږی سې په بازار کې خوراک نسې رانیولی، د شپه تېر کوټه نسې پیدا کولی، نابلده ښار ته چې ورسه پیسې به در سره وي، بیا به ته کوټه پیدا کوې، بیا به ته خوراک پیدا کوې، بیا به ته علاج پیدا کوې، بیا به ته پوشاک پیدا کوې. د آخرت بازار تر دې سخت دی. د آخرت په بازار کې هم پیسې په کار دي، خدا د دنیا پیسې نه، د آخرت پیسې بیا ایمان دی، د آخرت پیسې بیا صالح عمل دی. لقمان حکیم علیه السلام و خپل زوی ته وصیتونه کوي، یو وصیت دا ورته کوي، وایي ای جانف در فیسه را نگه دار برای این دنیا، ایمان و عمل صالح را نگه دار برای آن دنیا، و ای بچه ای زوی که ای روح د فلار پیسې وساته د دې دنیا بازار ته، د دې دنیا بازار بیا پیسو نه چلیږي، او د آخرت بازار بیا بېله ایمان او عمل صالح نه چلیږي. د آخرت بازار ته خو ټول وروان دي، پیسې څنګه وګټي؟ د پیسو دپاره الله عز وجل، د آخرت د ګټې دپاره الله عز وجل و انسانانو ته یو بهانه ور جوړه کړې ده. بس که غواړه د آخرت مال وګټې، د آخرت د بازار پیسې وګټې، بس مازګر چې راغلې بس اودس تازه که څلور رکعت لمونځ وکړه، بالا ځه پر دا څلور رکعت لمونځ باندې چې دا مازې پورته کښته شي مسجد ته ولاړ شه، یو څو دقیقې دې پر لارې سولې، یو څو دقیقې دې په مسجد کې تېرې سولې، یو درې څلور دقیقې دې پر اوداسه تېرې سوې، ټوله به نو یو لس یا دولس دقیقې کېږي. الله وایي زه دومره ثوابونه درکوم چې ته بس پر حج یې درکوم، پر زکات یې درکوم، د سهار پر لمانځه یې درکوم، نور هېڅ شی الله عز وجل ته پایده نه رسېږي. دا صرف او صرف ستا د کار یو بهانه ده. داسې یو مثال لري لکه یو باچا چې یو مسکین سړي ته ووایي زه خو ضرورت نه لرم چا باتي وکړم، د هغه یوه کوټه دغسې ولاړه ده ونیسه واخله ویې نړوه، په هر څو ورځې چې دې ونړوله زه پیسې درکوم، بته یې جوړه کړه، په هر څو ورځې چې دې جوړه کړل زه هغه پیسې درکوم، بیا یې ونړوه، بیا یې جوړه کړه، بیا یې ونړوه، بیا یې جوړه کړه، زه ضرورت نه ورته لرم، بس ته کېنړوه او ایله کوه او جوړوه، خو زه تا ته انعامات درکوم، پیسې درکوم. الله جل شانه د دې انسانانو عبادت ته ضرورت نه لري، دا صرف و انسانانو ته د ګټې یو بهانې الله ور جوړې کړې. دا بله خبره شوه. اوس نو درېیمه خبره دا ده چې انسان کله د الله جل شانه بندګي کوي او کله چې د الله جل شانه د نعمتونو شکر گزاری کوي او کله چې انسان د الله جل شانه عبادت کوي، نو انسان د دنیا په چټلیو باندې چټل سوی وي، نو دته طهارت او پاکي پکار ده. لکه یو باچا چې یو انسان ته ډېر انعامات ورکړي، نو اوس دی د دې انعاماتو وروسته ورځي باچا ته د شکرې الفاظ ورته وایي چې باچا صاحب تا خو ما ته دومره لوی لوی انعامات راکړل، زما سره خو دې دومره لوی احسانات وکړل، اوس نو چې دی ورځي نو پکار دا نه ده چې هغه باچا ته د بیادبۍ په شکل په خیرونو کالو کې په خیرونو لاسو پښو تکتور چټل لغوړن، نو دی دا وي چې به ادبه مهذب پاک ورسي تر څو هغه باچا ده ته په سپکه ونه ګوري. ځکه د انسان فطرت داسې جوړ دی، طبیعت داسې جوړ دی چې انسان د خیرن شي څخه بد راځي، یوازې د هغه چا د خیرن شي څخه بد نه راځي چې پر هغه باندې حیوانیت غالب وي. چټل، بدبویی، خیری پیری، مردار خورگی، دا د انسان طبیعت او پیترت بد ځینې وړي، او حیوان بیا بد نه ځي وړي. نو اوس تاسې د غواو خونې ته ورسي، تاسې د حیوانانو خونې ته ورسي، غوا په یو خونه کې وي، هلته خوشایي هم وي، واښه یې هم وي، دیوال یې هم ورته چټل دي، پروا نه پکې، خو انسان داسې نه کوي. نو کله چې ته د باچا دربار ته ورځې، ښه پاک مهذب ملون ورځې، نو اوس چې ته د الله عز وجل د نعمتونو قدردانی کوې،
سعار المنسكي ما بشين المنسكي ما جگر المنسكي ما جگر المنسكي ما خسن المنسكي تواب كي حج تزي قرآن وايا نستا دا پارا هم دا پا کار دا چه تا پاک ستر الله تا ودريجي دا دا دنیا جوان دا سدي چه خيري پيري چه تلي دا دير رازي لك پرون چه ميوويل چه الله جل شانهو خو ارشي سپیسلی پیدا کري دي البته د دنیا د خیرو پیرو په وجه باندې دغه شیان بعضې چټل کیږي نو انسان ته هم چټلی رسیږي نو په کار دا ده چې ته د الله شکر گزاری کوې لمونځ کوې نو ځان ښه پاکه ځان ښه پاکېدل ته څه دي غسل وکړه پاک کالي او ټول بدن پاک نو اوس بیا دا سوال پیدا کیږي چې په شواروز کې خو پنځه وخته لمونځ دی که چیرې پر سړی لازمه سي چې هر لمانځه ته دی غسل کی بیا د الله دربار ته درېږي غسل کی پاک کالی اغوندي راځي مسجد ته دا خو ګران کار دی الله جل شانهو په خپلو بندګانو باندې ګران کار نه کوي سبحان ربک رب العزت عما یصفون.